الرحيم. درود شريف وهاي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وعن أبي الهياج حيان بن حسين رحمه الله. 1488 نمبر حدیث تے 1687 نمبر. ابو الحیاج چې خپل نوم حیان دی، د پلار نوم حسین دی سواد سره، رحمه الله، دا تابعی دی. تابعی خو پیژنو که نه؟ هغه خوش نصیبه مسلمان ته وایي چې په ویښه باندې د نبي علیه السلام صحابي په غړېدلو سترګو لیدلی او بیا یې هم د ایمان په حالت کې دنیا نه تشریف وړی، داسې خوش نصیبه کس ته تابعي وایي. فرمایي قال لي علي بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه، وی ما ته حضرت علي ابن ابي طالب رضی الله عنه فرمایلی دي. حضرت علي رضی الله عنه چې د ابو طالب زوی دی، الله پاک د حضرت علي رضی الله عنه نه راضي شي، الله پاک دې د خپل ځان نه راضي کړي، الله پاک د زما ستا او د ټول امت د طرف نه بهترینې بدلې ورکړي. د ابو حیاج ته چې حیان نوم یې د حضرت علي رضی الله عنه ورته وفرمایل الا ابعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله تعالی علیه وسلم. الګه حیانا، زه تا داسې کار پسې ونه لېږم چې کوم کار پسې زه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم لېږلی وم. حضرت علی رضی الله عنه حیان ته وایي دا د حضرت علی رضی الله عنه شاګرد دی، او حضرت علی رضی الله عنه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم شاګرد دی. خپل شاګرد ته وایي داسې کار پسې دې ونه لېږم چې هغې پسې زه پیغمبر علیه السلام په خپل ژوند کې لېږلی وم. زه چې خپل استاذ کوم کار پسې لېږلی وم نو شاګرده برخورداره خوښه دې نه ده چې تا هغې پسې ولېږم. هسې سم خوښه ده چې مونږ او تاسو هم دې کار پسې لاړ شو، ښه کار بنېږي نه چې علي رضی الله عنه ورپسې است زه ورپسې. اکار دا دی الله تدع صورة الا طمستها، چې کوم ځای کې هم تصویر ګوري نو بغیر میټاولو بیا نه پرېږدي. چې کوم ځای کې هم درته تصویر په نظر راځي نو هغه به بغیر میټاولو نه پرېږدي، ختمې به. دې کار دپاره زه نبي علیه السلام استولی وم چې علي کوم ځای کې هم تصویر ګوري ورانوی، او ستا دې پسې لېږم چې تم کوم ځای کې تصویر ګوري نو ورانې وې. نو داسې نه ده چې دا د حضرت علي رضی الله عنه تشکیل دی پسې شوی او هغه بیا د خپل شاګرد تشکیل وکړو. دا زمونږ او ستاسو د ټول امت دی پسې تشکیل شوی دی، د هر امتي چې چا لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه ویلې ده او ایمان یې راوړی. د ایمان نه خو دا توقع نشته دی، خو چې چا ایمان راوړی دی د هغه دی پسې تشکیل شوی دی. رښتیا ووایي مونږ او تاسو نه دې ډیپټۍ کې او دې فریضه کې کوتاهي شوې ده، تر اوسه که نه ده شوې. ختمه وبخه تصویر د هغې طریقې کار چې د کومو خلکو سره د دې احادیثو غم یو، دا احادیث دل او دماغ کې ګرځي را ګرځي که نه چې والله د تصویر په حقله خو ډېر سخت سزاګانې راغلي. دا لا کمه ده څه چې ولې په قیامت کې به د ټولو نه سخته سزا چاته کېږي، او چې کوم کور کې تصویر وي د رحمت ملایکې نه داخلي. دا څومره خطرناکه خبره ده. دې لپاره به داسې کار وکړو چې یو به کور کې اضافي کینچي وساتو ځان سره، په کوم ډبي په کوم شیز باندې چې تصویر وي هغه نه به د اخلا پوزه سترګې دا به په کینچۍ ته کټ کوو، خیر دی که نور لیبل نشي کټ کولی، په هغې معلومات وي هدایت. او یو به تور مارکر ځان سره وساتو، پرماننټ تور مارکر چې هغه پوښي نو هغه به د تصویر په دې سترګو په خوله باندې وګرځو، بس بیا به ترې نه د ونې دغه جوړه شي، صرف دا مشاهده وله ورانه شته که نه په هر سي تصویرات. او چې دا کوم هم راځوړنده کړي دا د نیکه تصویر دی قبر کې پروت دی او عذاب ورته کېږي لګیا دی. یو به دا وصیت او نصیحت هم کوو، زمونږ د اکابرو کړي دي. د وفاق المدارس صدر شیخ الحدیث مولانا سلیم الله خان رحمه الله، مونږ کتلی او ملاقات هم ورسره شوی. هغې فرمایلي وي هلکه چې چا سره زما حرکت والا او ساکن تصویر وي که نه زما اجازت نشته دی هغه د میټو کې وړاندې کړي. نن سبا خو دې موبایلونو نه سړی ځان نشي ساتلی. زمونږ مفتي صاحب د دې څومره سختۍ سره منع کوي، څومره اکابرین زمونږ د تبلیغ مشران ترې نه څومره ځان ساتي، او بیا هم فټوان شته دی، په غلا غلا هم ترې نه وباسي خلک. اگر چې هغې کې دي ګنهګار نه دي، دا ایستونکی ګنهګار دی.
خو بیا هم دا خبره کړې ده چې هسې نه په دې وایي کې ګیر نشو چېرته په دې سزا کې وي دا به ړنګوئ او میټاوئ او د دې نه چې ختموي محوه کوي دې ته دې ډیلیټ وایي ډیلیټ کوي به واپس به پکې بیا نه راولي او دا چې کوم زمونږ او ستاسو ښکلي ښکلي فرېمونه هم ولې جوړ کړي دي باقاعده المارو کې دې دپاره د ګرانې بیې المارۍ جوړې شوي دي ځایونه پکې جوړ دي باقاعده دا ټول حرام دي ناجایز دي په څلور مذهبه ناروا کار دی د رحمت ملایکو ته هم ګیټونه او دروازې ټپې بندې کړي دا هم هسې تاسو وایي څه عقلمندي ده او څه هوښیارتیا ده چې د الله پاک ښکلی مخلوق نوراني مخلوق ملایکو ته هم دروازې بندې کړي دا ځان سره زیاتې دی ځان سره مونږ او تاسو سره نن سبا اسباب سیزونه ځایونه کورونه لارې کوڅې ښکلې پخې سورلی هر قسمه غریب او مالدار ته مهیا دي دا خبره هم پکې اوس نشته چې دا مالدار دی او دا غریب دی خو 10 روپۍ چې ورکړي د 1400 1500 لاکو سوزکي کې رواني که نه روان خو دا ده چې سکون او اطمینان او د زړه چې کوم راحت دی هغه کم دی نو هر چا ته ښه پته ده د هغې وجه دا ده په وجو کې یوه لویه وجه دا ده او بدقسمتۍ سره دا ګناه عام شوې ده عام دا مطلب که نه چې دی وبایي شکل اختیار کړی وبا دې ته وایي چې یو نه بل ته لګي یو نه بل ته لګي نو انشاءالله العزیز دې کار پسې پیغمبر علیه السلام حضرت علی رضی الله عنه تشکیل کړی او حضرت علی رضی الله عنه ورپسې بیا خپل شاګرد حیان رحمه الله تشکیل کړی دی دې تشکیل کې زمونږ او ستاسو هم تشکیل شوی دی سمجھ تم خبره کوزیږي که دا تشکیل ځان دپاره منو ګڼو که نه ګڼو نو نن چې کور ته لاړ شو نیغ په نیغه په کم کم ځای بس تصویر سره سمه دښمني راوالی زمونږ خو اوس تصویر سره ډېره مینه ده که نه تصویر سره زمونږ دومره مینه ده چې دا مربا د مکې د مشرکانو د خپل بوت سره نه وه لکه څومره چې زموږ ستا خپل تصویر سره د پلار د نیکه تصویر او فوټو سره کومه مینه ده که نه داسې د مکې مشرکانو بوت سره مینه نه کوله نو دا به ختموي انشاءالله العزیز او دغه ځوانانو ته او ملګرو ته هم دا ګزارش دی چې چا دا شوق وي درستخان ته لا ناست ني چې ځان له به تصویر وباسي درستخان له به تصویر وباسي چې کوم ځای کې ګوري بس خپله فوټوان ځان له وباسي او ډچ کیم ورسره پیدا کړي دي دغه کې موبایل ورته ورکړي نو دا ګناه ده او نبی علیه صلات وسلام حضرت علی رضی الله عنه د تصویرانو ختمولو لپاره تشکیل کړی دی او حضرت علی رضی الله عنه بیا خپل شاګرد تشکیل کړی دی دا خبره هم په خاطر درنه نه لګي په طبیعت باندې خو بوج نه راولي ماشاءالله ولا قبرا دویمه خبره اوس وریښه په دې ټکي نه واوړېدو ښه دویم خبره ماشاءالله وي د تصویرانو د ړنګولو په حقله وي مونږ عمل شروع کړی دی یو قسم چې عمل شروع کړي سودا خرڅه شوه که خیري او یو ځان سره سپین وایټنر کور کې وساتو بس ټول تصویر مه ړنګو خیر دی که داسې ځای وي چې هغه بې جامو وي نو هغه ځای په پنسل او په دغه باندې وران که په وایټنر باندې او دا پوز او سترګې دا وله پټې که وایټنر کې بس نور دې وي نور بیا ډانچه ده ولا قبرا مشرفا الا سویته او حیانا یو قبر به اوچت نه پرېږدي مګر برابرې به یو قبر به هم اوچت نه پرېږدي مګر څه به برابرې تصویران او اوچت اوچت قبرونه داسې دا منکرات دي چې د دې ختمول نه دا د مسلمان حکمران ذمہ داري د الله دی په موږ باندې سیده ساده عادل انصاف والا دیندار مسلمان بادشاہ دی الله په موږ راولي شریعت کې قبرونه پخول او د یو لیش نه زیات اوچتول دا منع دي سوچ هم ورته وکړو د خپلو رشته دارانو قبرونو ته هم بیا وګورو او که نه مونږ ډېر خطا روان یو ګوره کتاب او حدیث او دین مونږ ته یو څه وایي مونږ لار خطا کړې ده مونږ رک شوي یو مونږ رک یو رک نو قبر به نه پرېږدي مګر هغه به برابرې السلام علیکم وعلیکم السلام او جی کوم ځای کې ما زه به شهید ته روزم السلام علیکم قبر پخول هم نشته دی په شریعت کې او د یو لیشت نه زیات د ځمکې نه اوچتول هم نشته دی تاسو د حاجیانو صاحبانو نه تپوس وکئ چې تاسو د صحابو قبرونه په جنت البقیع کې لیدلي دي د هغې حال راته لږ ووایي چې څنګه دي دي نه تاسو پوښتنه وکئ کاڼي پکې شته ده زموږ غونته 3 باره او 4 باره نشته دی خاوري او زیات نه زیات چې کوم یو نیم قبر دی بس په هغې باندې یو باره دغه لګېدلی د هغه دی چې کومه 4 ګوټه کاڼي دی لګېدلي پخول نشته دی مونږ اوس د دې کلي په مقبرو کې بعضې کمقل ګورو خپل خپله قبرونه پخوي راشي په زړه کې وي که نه تپوس هم وکړي او د تپوس باوجود هم بعضې کسان داسې چې هغې قبرونه پاخه کړي دا یو وصیت او نصیحت هم په ځان باندې لازم کوي په ډایرۍ کې لیکي او که خپلو پسماندګانو ته یې وایي مرګ خو منو خپل که نه څومره نږدې دی بس نږدې دی هېڅ پته نه لګي کله بلاوه راځي نو یو تیارې د قبر دپاره دا دی که نه
کله ته پته ولګي چې خاندان کې داسې د قبر او د اوچتولو د پخولو شوقیان شته دي نو وصیت بکې چې ګورئ زما قبر به همداسې خاورې پرېږدئ بارې کاڼي به پرې نه ودروئ او بل پخوئ به هم نه که چل وکړو ورکې نو د هغې گنجایش شته دی چې باران ته دا خاورې مورې نه وړي او کیني نه لیو ورکولی شي د بوس او د خټو لیو نه دا ورکولی شي بس هغې سره هم پوخ شي هغې سره هم بیا باران یې نه کینی بیا ځکه اوبه خو نه ورځي دننه او نه بیا خرابېږي بس سلی موجود وي نو چې کوم ځای کې قبر ګوري حضرت علي رضی الله عنه ورته ویلي وو چې اب اوارولو نو دا مراد نه چې بیخي ځمکې سره یو شان نه دومره چې بس چې صرف پہچان کېږي یو لیش د ځمکې نه سي اوچتي بس خاورې تاریخ والا کاڼي دغه کتبه لګول جایز دي د قبر په خوا کې او نن سبا خو د مور پلار قبرونه هم چاته نه معلومه دا هم بدقسمتي ده دا ځان له یو مسله ده ښه وه چې مخې ته راله د دې مردګانو په موږ حق دی خصوصا د مور پلار د دوی زیارت لځئ قبر له په ادب او په احترام به جوخت ورسره کښېني څه دې زده دي هغه به ووایي بیا به لږې سترګې پټې کړي او د دې مور پلار دا مور پلار خو سړي ته ښکاري که نه زمونږ دا بلي ماما دی که نه او وایي ما ته مور پلار وي ښکاري نو ما ترې تپوس وکړو څنګه درته ښکاري وایي داسې راته ښکاري که نه چې د هغې هغه کړه وړه چې که نه اوس هم زما د سترګو د وړاندې دي نو داسې خو هر چاته دي که نه ولې تاسو مونږ ته خپل پلار او نیکه یاد دي که رانه هېر دي د زړه د مخ کاسه او نقشه چې څنګه وه او څنګه قدم و څنګه اواز و څنګه روب و څنګه عاجزي وه څنګه مېلمستیا وه څنګه د غریبو سره ناسته وه څنګه د ګاونډ سره دا ولې مونږ ته نه معلومه نو هغه به ذهن ته راولو چې دا یو وخت داسې و چې والله ګرځېدو به د کېړو به یې سم چغار کولو او نن دوه ټرالۍ خاورو لاندې څه دی پروت دی چې اوس به ډانچه به خاورې شوي که نه څه حال به وي نو دغه حال سبا زمام دی داسې او بیا ورته دعا وکړو دعا دپاره بیا قبلې ته مخ کړو او دا لاسونه نه د اسمان ته مخامخ کړو دعا ځان دپاره مو کړو او هغې دپاره مو کړو دا دغه بهتر دی لاحد بهتر دی د تابوت نه همدا شانتې خاکې بهتر دی د خاکي نه لاحد بهتر دی چې لاحد وي کومو خاورو کې کومو ځمکو کې چې لاحد کنستلی کېږي لاحد بهتر دی نبي علیه صلات وسلام دپاره لاحد کنستلی شوی تیار شوی نو دا کار به کوو انشاءالله د خپلو مردګانو قبرونو له به ځو د هغې خیر خبر به اخلو حال احوال او د هغې صالح ثواب دپاره به دعا څه سبق یې هغه به وایو انشاءالله د مانځه سبق دی دعای قنوت کې رسېدلي وو ولک نصلي ونسجد وإلیک نسعى داسې دی که نه وإلیک نسعى او هم خاص ستا طرف ته کوشش کوو مونږه دا یو معنا ده ګوره بس چې تا ته کومه دل و دماغ کې اسانه کینی هغه یاده کړه وإلیک نسعى ستا طرف ته دو وهو مونږه منډه وو نسعى د سعی نه دی او سعی په دو د چا طرف ته تلو ته وایي وإلیک نسعى او خاص ستا طرف ته مونږه په دو درځو په منډه درځو په تلوار درځو ستا طرف ته مونږه د درتلو کوشش کوو سعی اوس الله پاک خو د جهاد نه پاک دی که نه الله کوم خوا دی چې مونږ منډه وروهو چېرته دی نو د دې مطلب دا دی چې مونږ هغه کارونو له په منډه ورځو چې په کومو کارونو باندې الله پاک خوشحالېږي اوس به وګورو چې دې ټکي کې مونږ څومره صادقان یو څومره دروغجن یو په دعای قنوت کې خو مونږ وایو که نه چې وإلیک نسعى معنی یې څه ده په منډه به ورځو وإلیک نسعى خاص ستا طرف ته مونږ دو وهو منډه وهو کوشش کوو الیک نسعى خاص ستا طرف ته مونږ منډه وهو په دو درځو نو د الله پاک طرف ته په دو ورتګ څه دی هغه کارونه کول چې په هغې الله پاک خوشحالېږي یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین صلی الله حاکي والا به خو مخکې را ونه رسېدو که نه دواړه جایز دي خو چې کوم مخکې را رسېدلی بهتر دی مخکې شو که نه